चाचे मामे के बच्चे भर्ती कर रहे हो, नहीं करने देंगे। जो लोग निकाले हैं په اسلام آباد کې په فضل حق روډ باندې د پی آی دفتر مخې ته د سحر نه یو احتجاجي درنه روانه ده. دغه احتجاجي درنه د پی آی د ملازمینو ده. د دوی غوښتنې څه دي؟ دوی درنه ولې کوي؟ د دوی اعلی چارواکي او د پیپلز یونیټي صدر هدایت الله خان سره په دې حقله خبرې کوو. څنګه چې په دې ملک کې په پورا ملک کې ګراني ده، دغسې د پی ایم مزدورانو هم دغه حل دی. د هغې د وجې نه موږ په دې نن مجبور شو او دا اقدام موجود کړو. زموږ څه ناجایزه مطالبه نه ده، یو خو هغه چې کوم کمیټې سپیشل کمیټي پارلیمنت د قادر مندوخیل چیرمین په سرپرستۍ کې کم خلک بحال کړي واپس، زموږ دا مطالبه وه چې منیجمنټ دې د دوی سره خبرو کی او دوی دې اکسیپټ کړي. دویمه مطالبه زموږ دا وه چې په تاریخ کې په لومړۍ پیره په پی اے کې د 1-10 پورې چې کوم ګروپ دي د هغې تنخواه یو شان زیاته شوه. زموږ 4000 زیاته شوه 1-4 چې کوم مزدوران پی اے چلو او کم چې د هغې په دفترو کې په اے سي کې ناست خلک دي، د چا 80000 زیاته شوه، د چا 1,00,000 زیاته شوه، چا 2,00,000 زیاته شوه. زموږ مطالبه دا ده چې کم از کم د دې غریبانو سره چې ظلم وشو د دې د غربت د لاس د دې په حال دمره هم صحیح ده. دلته هغه ملازمین واپس بحالیم غواړي چې کوم په کووډ 19 کې ډیلی ویجز اوړي. جی بالکل، موږ وایو چې هغې د ړومبې بحال کړي شي. دوی اوس چیزی سپریم کورټ ته منت کوي چې موږ له د برتې اجازت راکړي، نو په کار دادي چې ایکسپیرینس خلک د دې سره و، نو هغه دې اولی ویستو د ویسس په نوم باندې یا د کورټ په نوم باندې. یو سړی بیمار شو، نو هغې مطلب خدای نه چې هغه ته نوکری نو بس. صدر صاحب، تاسو په تقریرونو موږ واورېدل دا خبره کوي چې موږ منځو تر هغې پورې چې تر څو پورې زموږ مطالبات نه وي منظور شوي، نو مذاکرات مو روان دي، څه پروسس کې دي؟ اوس لږ ساعت مخکې د منیجمنټ میسج راغی چې موږ تاسو سره مذاکرات کوو، خو په دې کې دې وخت کې سی او چونکې موجود نشته دلته په خپله، د هغه ټیم وایي چې موږ د هغه په بهاب تاسو سره مذاکرات کوو، نو د هغې نه پس بیا موږ خپل لایمالې ورکوو. دویمه خبر دا ده چې زموږ ماضي چا نه پټه نه ده د پی آی اے، هغه د 2016 تحریک یا دې نه مخکې و. نو موږ چې کله میدان ته راوتي اله واپس تللو چې خپل مطالبات منو کړي دي، نه دا د یوې ورځې در نه ده، نه د دوه ورځو ده، دا به هغه وخته پورې جاري څو پورې دا مطالبات منل شوي دي.